نن مې وکتل یو کس مور ته یې کنځلې کولې، مور باندې سترګې راویستې او بدې ردې ویلې او ګزارې پرې وکړه. تا ته معلومه ده چې دا ستا مور څوک ده؟ دا ستا مور هغه ښځه ده چې ستا واړه بول او غټ بولې صفا کړي دي. دې د به مخې او وروستو نه صفا کړې او وینځلې، ته به د هغې مخې ته بربنډ ولاړ وي او ستا ګندګي به هغې صفا کوله. ته هغه یې چې په یخه یخنۍ کې به په نیمه شپه باندې تا د هغه په کټ او بستره او د هغې په جامو باندې واړه بول وکړله. هغې به ډېر په مینه محبت باندې په نیمه شپه باندې چې هغې وخت کې د پیمپر او د وایپسو تصور هم نو. پیمپر خو تاسو پیژنئ، وایپس هغه لون چې کوم ټیشو پیپر راځي هغې باندې صفا کول نن سبا خو کمرو دننه هم کېږي، لیکن یو وخت داسې و چې نه ټیشو پیپر و او نه پیمپر و، بلکې بهر به ته په یخه یخنۍ کې او بار به بې تا ته ګرمې اوبه پیدا کولې، ته به یې په هغې باندې صفا کولې. توره تیاره به وه، یخه یخني به وه، نیمه شپه به وه او بیا به یې ته وچولې او صفا جامې به یې په نیمه شپه تا ته درچولې او بیا به یې سینې سره جوختولې. ته به یخ شوی وي د لمباو د صفایي د وجې نه، هغه به په خپلې سینې باندې هغه ستا یخ وجود ځان سره جوختاوه، تا ته به یې مینه درکوله، تا ته به یې محبت درکاوه او تا باندې به چې ته به وه یا تا ته به څه بل څه بیماري وه او تا به جړله، ټوله شپه به یې تا سره ویښه تېروله، ټوله شپه به یې ستا خدمت کاوه او ټوله شپه به یې ته به زانګو کې زنګولې او تا ته به یې د الا الله کلمات ویلي. دا هغه مور ده چې تا ته به یې په دې مبارکه خوله باندې وړې وړې خبرې کولې او بار بار به یې کولې او تا ته به یې ډېر ښه القاب درکوله، تا ته به یې د پهلوان او تا ته به یې د ښکلي ښکلي نومونو سره د هر علاقې مناسبه تا ته هغه یادوله. ته د هغې دپاره د سر تاج وي، ته د هغې دپاره په دنیا کې د ټول نه محبوب شخصیت وي او ته د هغه د زړه غوښې وي. نن ته په هغې مور باندې ګزار کې، نن ته په هغه مور ته کنځلې کې، نن ته هغې مور ته بدې ردې وې او ستا پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د هغه نه یو صحابي تپوس کوي او تپوس ته دا کوي چې ما باندې د چا حق دی، نو نبی مهربان صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي امک، ستا د مور. صحابي عرض کوي یا رسول الله، د هغې نه پس نبی اسلام بیا وایي امک، ستا مور. 3 ځلې وفرمایله او څلورم فرمایي بیا ستا پلار. نو هغه مور چې پیغمبر مهربان صلی الله علیه وسلم هغې باره کې تا ته فرمایي چې ستا په زندګۍ کې د ټولو نه لوی حقدار د احسان او د خیرخواهۍ هغه ستا مور ده. او بل حدیث کې راځي دا د جنت دروازه ده، خوښه دي چې ضایع کوي، خوښه دي که ځان تپي د جنت ته د داخلېدو هغه منازل اسانې. که ته داسې کې نو ته به جهنم ځان ته غوره کې او د جنت دروازه ته ځان ته بندې. دا هغه شخصیت ده چې د دې د خپو لاندې جنت دی، د دې رضا د الله رضا ده. دا هغه ده چې رب العالمین کله حق بیانوي وبالوالدین احسانا، لا تعبدون الا اياه، تاسو عبادت مکوئ مگر د یو الله، وبالوالدین احسانا، او د مور او پلار سره احسان. دا هغه شخصیت ده چې بار بار رب العالمین په خپل کلام کې فرمایي وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. او بیا الله فرمایي کدی کې کم یو بوډا شو، سپینګیری شو او داسې خبرې کوي چې هغه تا خفه کوي، د ساده توپ خبرې کوي، نو رب العالمین فرمایي تا باندې به دا بدې لګېږي، خو لیکن ته به د هغې جواب نه ورکوي، ته به ورته بدې ردې نه وې، بلکې رب العالمین خو ډېره اوچته خبره کوي ولا تقل لهما اف، اف قدر به هم نه کوي چې انسان ډېر زیات دردمند شي او بې اختیاره د خولې نه اف ووځي. رب العالمین وي دې باندې به هم ته کنټرول ساتي چې ستا مور او پلار ته دک ونه رسېږي، ستا مور او پلار ته غم ونه رسېږي، دا پریشانه شي. بدبخته دي هغه خلکه چې نن مور ته کنځلې کوي، نن په مور باندې ګزار کوي، نن مور ته بدې ردې وایي، نن د مور سپکاوي او بېعزتي کوي. دا په حقیقت کې خپل ځان بربادوي، دا په حقیقت کې خپل ځان خرابوي، دا خپل عزت تار تار کوي او خپل مستقبل تیارو کې ورغځاروي. دا مور ستا دپاره دنیا هم ده، دا مور ستا دپاره جنت هم دی. والله که د دغې مور دعاګانو ته ستا په حق کې الله قبول کړي او تا د دې مور دعا وغوښتله او واده اخیستله، والله چې ډېر اوچت منازلو ته به ورسېږي، ډېر عزت به ته په دنیا او آخرت کې میلاو شي. دنیا کې ښه ژوند او آخرت کې جنتونه به رب العالمین درکړي. د مور او پلار احترام وکړه، د مور او پلار عزت وکړه، خصوصا
د مور دا یو ډیر لوی رحم لري، یو ډیر لوی مهرباني لري. سل ځلې خفه کا دا بیا مو زما بچی دی، بیا یې سینې ته رانږدې کوي. لیکن بدبخته دي هغه خلک چې مور دا فیصله وکړي چې دې بچي سره زه نور نه اوسېږم. دا کله کوي د دې مور زړه بار بار ودردېږي، د دې مور په زړه کې بې رحمه چړو ګزارونه وشي او دا دومره غمجنه شي چې دا د ډېر د درد نه دا فیصله وکړي چې دا بچی اوس زما بچی نه دی. ستا د ښځې په تا حق شته، ستا د ملګرو سره د کاروبار هر څه شته، لیکن لوی حق د کامیابۍ راز ستا دپاره ستا عزت دی چې هغه مور ده. دا دنیا او د آخرت یو لویه ذخیره ده ستا دپاره. نو مور دا رحم دی، مور د یو مهرباني نوم دی، مور د زړه ټکور دی، مور د کامیابو پوړی ده. دا ښکله کا، دا خپله کا، لاسونه ورته ښکل کا، سر ورته ښکل کا، چوخت ورسره کېنه، خپې ورته چاپي کا او د مینو ډکې خبرې ورته وکړه. که ته د دنیا د روزګار د وجې نه او د دنیا د پریشانو د وجې نه ډېر زیات غمجن ډېر زیات پریشانه ولې نه یې، کور ته چې راشي مور ته خندا وکړه او مور ته وایه چې اسم نشته، کېنه ورسره دعا یې واخله، خو بدې ردې ورته مه وایه. دا ستا دپاره کامیابي ده، دا ستا دپاره خوشحالي ده. نن زمونږ په زندګو کې سکون نشته، مونږ ته دا بعضې خبرې وړې ښکاري، لیکن دا ډېرې غټې دي. راشه چې کور ته راشي، اول مور ته ورشه، سلام ورته وکړه، په مینه محبت ورسره کلام وکړه او خبرې وکړه، نصیحتونه یې واوره، دعا یې واخله او بیا د دنیا کارونه کوه. انشاءالله کله به هم پریشانه نه شي، دنیا او آخرت دواړه به دې ښایسته شي.